أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما ملګرو دې کاست دا درخواست کوم چې بڑوا اے بڑوا تاسو دې سړی زامن یې حق در پک نشته د به حق زامن دا ویډیو ورونو زما دا ویډیو زبې زما دا ویډیو ټول چینل ته ولې ټول څومره به د دنیا کې موبایل لري اخو بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو بډاګه تاسو اورېدو چې پاکستان ټیم تر ډیر زیات په غوسه دی تاسو ته به یاد وي چې انګلینډ نه هغو میچ وبیلو او انګلینډ چې کوم دی ټی ټوینټي ورلډ کپ هغه وګاټو د هغې نه پس په سوشل میډیا باندې ډیر زیات مختلف قسمه پوسټونه کیږي کوم چې پاکستان ټیم چې دی هاب کې ډېر ټارګیټ کیږي په خلک په ډیر زیات رد کوي او هغې پسې قسمه قسمه میمز هغه هم جوړوي خو میچ کې دا راځي ځکه چې یو طرف ته ګټه او بیلات هغه هم وي یعنی که مونږ له دې نه مخکې وګورو په فیسبوک به خلکو کول چې دا د 1992 کې دا نشانات وو اوس دا نشانات دي نو دا میچ چې کوم دی به مونږ ګټو خو اوس پکې څه نه کیږي او هغه میچ چې کوم دی هغه آخر انګلینډ هغه وګټو نو دغه ویډیو او دغه معلومات هم تاسو سره شریک کول چې بس د صبر نه کار والی نور پکې څه نه کیږي امید لرم ویډیو به خوښ شوي که ویډیو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره دا